بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. ناظرین افغانستان اور پاکستان ایک دوسرے دیو بل دپارا سمرا اہم دی دو خبر خودان بل دی وقت کے دا پاکستان او دا افغانستان دا خلق و ترمینز تعلق او بیا سپائلرز دی او آغا سپائلرز نصر دا چی پا پاکستان کی دی بلکہ پا افغانستان کی دی دی وقت کے مونگا گورو چی پا سوشل میڈیا باندی یا پا میڈیا باندی د پاکستان کې د افغانستان خلاف او په افغانستان کې د پاکستان خلاف کومه پروپاګاندا روانه ده که صرف مونږ دا سوچو کو چې دا د چا په فائدہ کې ده د افغانستان او د پاکستان دشمنی یا د دوی ترمنځ تعلقات خرابې ده د چا په فائدہ کې ده. افغانستان کې هر سړی دا خبره مني چې د افغانستان د امن لپاره په افغانستان کې د ترقۍ لپاره پاکستان یو بنیادی حیثیت لري. پاکستان واحد ملک دی چې تقریبا لس لارې افغانستان ته د ٹریڈ او د دغه چې کوم دي چې مونږ یې د غلام خان خرلاچی او انګوره ډنه راواخلو تیرې منګل داسې راځو ورپسې تورخم بیا ورپسې راځو بره ګرسل نواپاس بره چې کوم دی پسې راځه ارندو لاندې لاړ شه چې کوم دی بیا خوا بادینی شو بیا دا شان چې کوم دی د چمن باډر شو دا لس اولس پوائنټس جوړي. باقي یو ملک داسې نشته چې د افغانستان سره دومره لارې لري. د خلکو ترمنځ د مینې محبت یو ماحول دی یو فضا شته دی خو سپایلرز آی غاړې ته دي سپایلرز دې غاړې ته دي. دې غاړې ته که مونږ وګورو نو زمونږ بعضې ډیفینس سو کال تجزیه نگار چې کوم دي نو ڈیفینس تجزیہ نگار دی یا زمونږ بعضې جرنلسٹ دی یا بعضې سیاسی لیڈر دی انکلوڈنگ دا کیبینٹ ممبر لکه د شیخ رشید بیانات وګوره فواد چودھری صاحب بیانات وګوره دی نه مونږ څه دا کول غواړو. زمونږ بعضې ڈیفینس انالسٹ چې کوم دی د طالبانو دا ګټې داسې وی لکه چې دا بالکل د پاکستان ګټه ده او د طالبان دومره بڑا چڑا کې چې بس روان دی ټول افغانستان یې زیر خبره ده دا زونه چې آی غاړې ته کتلی شي دا خو بس سیم خوشي نه آی غاړې نه چې الله صالح صاحب الحمدلله محب صاحب یا نور داسې خلک دي سرنکار دی یا تزینگار دی اغوی چی کمی خبری کی سی صرف دی ویڈیو پا دیلی یو اپیل دا کوما چی دی خلکو لدا پکار تی چی آیا پا افغانستان کے دا پاکستان سرا دا خط تعلق نا بغیر امن رات لیشی دا سوال پکار دی. پاکستان کے زبا دی خلکو تا داوی ما پا پاکستان کے چی پا افغانستان کے امن نہیں نو آیا پا پاکستان کے امن نات لیشی پاکستان بزنس ٹریڈ او دے کی ترقی کبھی شی بالکل نشی کبھی نکو دا احساس منگو کو چې د پاکستان لپاره د افغانستان امن څومره اهم دی. نو زمونږ دا خلک چې دلته کې لګیا دي بابولالې وایي د طالبانو باره کې د افغان حکومت خلاف د افغان سیاستدانانو خلاف او هغه زمونږ فیډرل منسٹر لیول پورې کوي دغه شان زمونږ د بعضې ریټایرډ جرنیلان ریټایرډ سفیران چې کوم دي هغوی چې کومې خبرې کړي د هغې نه خو ښکاره پته لګي چې مونږ په افغانستان کې دا روانې کوو. نو ظاهر خبره ده آی غاړې نه به هم هغوی دا خبرې کوي. نو دواړو له پکار دي چې د افغانستان امن د پاکستان لپاره کو واقعي زمونږ اخلاصن دا وایو چې دا اهم دی. نو مونږ له بیا دا خبرې دا کوم چې دلته کې مونږ په ټی وی غانو باندې کینو یا زمونږ منسټران کې زمونږ سیاسي لیډران کې یا چې کوم دي زمونږ سابق سفیران کې یا سابق جرنیلان کې که دوی ته دا احساس وشو چې د دې خبرو الته کې اثر سکی دي شي او دغه شان دي که افغانستان کې کم حکومتی کسان دی یا غیر حکومتی کسان دی یا میڈیا دا که هغوی دا احساس کوي چې د افغانستان د امن لپاره پاکستان ضروری دی د پاکستان د ولس سره ښه تعلقات ضروری دی نو ما په خیال د دې نه به راوتل پکار دی. بل دا پکار چې زمونږ د چا په وینا باندې کوو یو بهر هم خلک ناست دی په یورپ کې امریکا کې ځای په ځای باندې هغوی دا کار د چا په وینا باندې کوي. ولې د پاکستان او د افغانستان ترمنځ دشمنۍ ته هوا ورکوي؟ ولې د دوو ولسونو ترمنځ چې کوم دی یو داسې د نفرت یو فضا پیدا کوي او ټولو ته دا پته ده افغانستان زه چې دا وایم چې تقریبا لس لارې لري د پاکستان سره د تجارت لپاره د راشه درشه لپاره باقي پنځو ملکونو سره چې کوم ګاونډیان دي هغوی سره یوه یوه لاره ده ولې ډېر اهم دي د یو بل لپاره. نو زه به دا اپیل وکړم دې ویډیو په ذریعه باندې چې خدای ته وګوره که افغانستان کې کوم خلک دي د پاکستان خلاف که ستاسو څخه ګیلې هم وي خو دې وخت کې دا یو ډېر اهم موقع راغلی ده دا اپرچونیټي چې کومه ده دا موږ له ځای کول نه دي پکار په دې کې پاکستان له پکار دي او افغانستان له پکار دي چې یو بل سره اوږه په اوږه لاړ شي ځکه که افغانستان کې روغه راځي دا پاکستان په فایده باندې ده. پاکستان کې که امن یا پاکستان ملکونو تعلق خیر هغه د افغانستان په فایده باندې ده. وقتی حکومتونه ځي راځي خو ملکونه خو به وي د هغې دپاره زما دا خیال دی چې د پاکستان کې کوم ریټایرډ جرنیلان دي هغوی ته به یو اپیل وکړم ریټایرډ سفیران دي لږ احساس پکار دی چې د طالبانو باره کې ولې دوی دومره چې کوم دي بڑا چڑا کې د دوی دومره ښه جذبات دي. آیا طالب هلته کې په افغانستان کې د تیرو شلو کالو نه کوي څه
لکه احساس پکار دی دغه شان افغانستان کې چې کوم لیډرشپ دی هغوی لم پکار دی چې دا وسو مقرر غلی پاکستان دوی ته بار بار شورې سي حکومتي سطح باندې ورکړی دی چیرې مونږه په دې روغه کې په امن کې خپل احساسو نو زه دا وایم چې دوی لم لک پکار دی چې خپل احساسو کې خپل د الزاماتو نه روزي د ماضي نه روزي نور خلک څه غواړي انډیا څه غواړي یورپ څه غواړي امریکا څه غواړي هغه په خپل ځای باندې هغوی به غواړي د هغوی خپل قوم مفاد دی خو د افغانستان خپل مفادات دي د پاکستان خپل مفادات دي او بیا دا واحد دوه ملکونه دي چې د دوی مفادات د یو بل سره انتهایي تړلي دي څنګه چې کرزی صاحب وایي چې دا یو بل سره جوړما ورونه دي د یو بل سره یو ځای پیدا شوي یو بل یو باډي ده نو د دې د یو بل نه خلاصي ګران دی چې خلاصي ګران دی نو زه به دا یو اپیل وکړم چې د خدای دپاره راځئ چې ټول د امن دپاره کار وکړو راځئ چې ټول د خطې د امن دپاره کار وکړو افغانستان کې د جنگ ختمېدل د پاکستان په فایده باندې ده افغانستان کې جنگ ختمېدل د افغان ولس په فایده باندې ده دوی به سیاست هم وکړي چې افغانستان کې خدای امن راولي دلته کې به هم حالات ښه شي چې افغانستان کې خدای امن راولي زه صرف دا اپیل کوم چې دا خلک کوم چې پاکستان کې دي ښه ډېر زیات دي چې د افغانستان خلاف منفی تبلیغات کی دغه شانتي په افغانستان کې دي چې د پاکستان من خلاف منفی تبلیغات کی زدا ومه چې د خپل ګټو د پاره د خپل وړو وړو ګټو د پاره د خدای د پاره د دوه ملکونو تعلقات مخرب